استغفار وایا او په بار بار وایا استغفار وایا او په بار بار وایا د ګناهونو توبه وکړه هزار بار وایا استغفار وایا استغفار وایا استغفار وایا او په بار بار وایا د ګناهونو توبه وکړه هزار بار وایا استغفار وایا استغفار وایا کس صغیرہ کبیرہ دی کستان پٹتا تخکارا دی کس صغیرہ کبیرہ دی کستان پٹتا تخکارا دی کستان پٹتا تخکارا دی اللہ رحیم دی توبہ وکړه په بار بار وایا اللہ رحیم دی توبہ وکړه په بار بار وایا استغفار وایا استغفار وایا په بار بار وایا د ګناهونو توبه وکړه هزار بار وایا استغفار وایا استغفار وایا شیبا بخنا دی نصیبا رب بجنت درکړي عجیبا شیبا بخنا دی نصیبا رب بجنت درکړي عجیبا رب بجنت درکړي عجیبا حر علمان مشعل علی بشمار وایا حر علمان مشعل علی بشمار وایا استغفار وایا استغفار وایا استغفار وایا په بار بار وایا د ګناهونو توبه وکړه هزار بار وایا استغفار وایا استغفار وایا هم با دنیا کے نعمتونا اللہ بدر کلی اولادونا هم با دنیا کے نعمتونا اللہ بدر کلی اولادونا اللہ بدر کلی اولادونا هم بارانونا باپٹیم وی رب غفار وایا استغفار وایا استغفار وایا استغفار وایا په بار بار وایا د ګناهونو توبه غواړه هزار بار وایا استغفار وایا استغفار وایا شیبا پورا د هر ارمان پکې خواږه د دو جهان شیبا پورا د هر ارمان پکې خواږه د دو جهان پکې خواږه په دو جهان ای دلبر خانه په وعده او په اقرار وایا ای دلبر خانه په وعده او په اقرار وایا استغفار وایا استغفار وایا استغفار وایا په بار بار وایا استغفار وایا په بار بار وایا د ګناهونو
سرور وایا استغفار وایا استغفار وایا استغفار وایا یوټیوب ته راشئ دلبر خان مجاهد چینل فالو کې نوی نظمونه نوی نعتونه وګورئ واتس اپ نمبر 0342919738 0342 9197 038